د یوټیوب چینل به څنګه مونټایز کوئ که تاسو 4000 غنټې واچ ټایم او 1000 سبسکرایبر تاسو پوره کړي نو تاسو د خپل یوټیوب چینل چې دی هغه مونټایز کولی شئ. په دې ویډیو کې ته مکمل طریقه ښیم چې ښه په اسانو سره تاسو په خپله باندې د خپل یوټیوب چینل چې دی دا مونټایز کولی شئ. نو موږ ته په دې یو چینل باندې چې دی د اپلای اپشن راغلی دی نو موږ د خپل چینل چې دی مونټایز کوو. په دې طریقه باندې تاسو خپل د یوټیوب چینل چې دی دا مونټایز کولی شئ. د دې نه مخکې زموږ سره یو چینل و هغه موږ مونټایز کړی دی د هغې نه ارنینګ کېږي خو دا دویم چینل دی په دې باندې د زه طریقه ښیم چې په دې طریقې باندې تاسو د خپل یوټیوب چینل چې دی دا مونټایز کولی شئ. خو موږ چې دا کومه ویډیو تاسو ته چلو نو د دې نه اوس موږ ریکارډینګ کړی زموږ د یوټیوب د چینل چې دی دا مخکې مونټایز شوی دی خو موږ د دې نه ریکارډینګ کړی موږ ستاسو سره هغه ریکارډینګ چې دی دا چلو ځکه په دې کې وخت هم تېر شوی دی نو زه به تاسو ته ووایم چې دومره وخت چې دی دا په دې کې تېر شوی نو تاسو پرې ښه صحیح چې دی تاسو پرې پوه شئ. داسې نه چې تاسو وایئ چې دا په یو ټایم باندې شو نو په ځینې ځایونو کې لږ ټایم تېرېږي نو ټایم به راته هم یادوم. د هغې لپاره به تاسو داسې چل وکړئ چې خپل وایټ سټوډیو چې دی هغه به ځان سره کولاو کوئ کوم چې د یوټیوب ایپس دی نو هغې کې تاسو هغه کولاو کوئ د هغه ځای نه تاسو ډایرکټ کولی شئ. کوم کسان یوټیوب چینل استعمالوي نو هغو ته د دغې پته لګي چې هغې اپلیکیشن کې ډایرکټ تاسو کولی شئ په هغې کې به تاسو ارنینګ ته چې دی هغې ته به راشئ. موږ د خپل ارنینګ د آپشن ته چې دی دې ته راغلي یو دلته کې دلته چې رالو نو څنګه چې ستاسو دغه 4000 غنټې واچ ټایم او هر سره پوره شي نو دلته کې تاسو ته دا لیکلی دی اپلای ناو دا سپینه پټه ده او تور پکې لیکل دي تاسو ته به دا لیکلي چې دی دا به راغلي نو د دې ځای نه چې دی تاسو د خپل یوټیوب چینل چې دی دا مونټایز کولی شئ. دغه به ډایرکټ ووایي چې دغه څنګه ووالو نو دلته کې به تاسو دې مخته راشئ دلته کې دا 3 سټیپونه دي په دې کې د اولنی چې دی په دې کې سټارټ لیکلی دی نو په دغه کې به د سپینه پټه او په دې تور لیکلو چې دی په دې باندې به زور وکړئ. دغه شانتې په نمبر باندې بیا دا نور چې دی دا به دغه کوئ خو اولنی چې دی دا د ټول نه اسان سټیپ دی په دې باندې به زور وکړئ نو په دې کې دا لیکل تاسو ته درکړي چې دا تاسو پړاوهلی هم شئ. که کم کسانې پړاوی جو پړاوی کوي که نه پړاوی نو دا به داسې چې دی په بره به یې داسې بوځئ لاندې دلته کې دا یو خانه ده په دې خانه کې به نښه وکړئ او دلته کې به اکسپټ کړئ دا او سپینه پټه او تور لیکل چې دي دا به ځان سره ووایي ځکه ځینې کسان په انګلیش نه پوهېږي نو ښه په اسانو سره په دې طریقه باندې تاسو کولی شئ دغه به ځان سره ووایي چې دغه څنګه ووالل نو دلته کې به دویم سټیپ چې دی دا به تاسو ته راشي. دا دویم چې دی دا ډېر لازم دی چې په دې کې به ستاسو نه د ایډسن اکاونټ چې دی دا به غواړي نو که ستاسو د مخکې نه د ایډسن اکاونټ جوړي هغه پکې تاسو هم اچولی شئ خو دلته کې دا دویم چې دی دا به ځان سره ووایي اولنی ته چې دی شنه کرښه چې دا هغه راله اوس دا دویم چې دی دا موږ څنګه ووالو نو دلته کې 3 اپشنونه چې دي تاسو له درکړي وایي ستاسو سره د مخکې نه د ایډسن اکاونټ شته جو کوي جو ته د هغه واله شي که نه نو بیا ته رانو چې دی دا واله شي دغه شانتې ورپسې به چې دی ما ته پته نشته که پته راته نه وي نو بیا دا بل واله شي خو موږ به دلته کې چې دی زموږ سره د موږ دا له پاسانه چې دی دا نښه کړو او نیکسټ چې دی دا به ځان سره ووو نیکسټ چې دی دا به ځان سره وو زموږ سره د یو دغه چې دی هغه شته موږ د مخکې نه جوړ کړی دی تاسو د مخکې نه هم جوړولی شئ په یوټیوب کوم ویډیو باندې په دې به هم زه ویډیو چې دی دا به جوړ کړم څنګه دغه تاسو ووایئ نو ستاسو د جیمیل اکاونټونه چې دي هغه به تاسو ته راشي په دې کې چې ستاسو په کم جیمیل اکاونټ باندې ایډسن اکاونټ جوړي هغه به تاسو نښه کړئ لکه څنګه چې موږ دا یو ووالو نو ورپسې مخ چې دی دا به تاسو ته کولاو شي ورپسې مخ چې دی دا به کولاو شي دلته کې به تاسو ته راځي ستاسو هغه ایډسن اکاونټ دلته کې چې دی کنټینیو به ووایي دا اودي پټه او سپین لیکل چې دي دا به هم په دې مخ کې چې دی وبوایي که ستاسو د مخکې نه ایډسن اکاونټ وي نو دغه به ځان سره ووایي که نه نو ښه په اسانو باندې چې دی هغه هم جوړېږي نو دغه چې دی دا اودي پټه او سپین لیکل چې دی تاسو ووایي نو تاسو به مخکې لاړ شئ د دې نه اگر د دې نه مخکې لاړ شئ خو که نه نو تاسو به ځان له نوی چې دی دا به جوړ کړئ نوی به جوړ کړئ نو نوی به تاسو ته دغه شي زمونږ شته نو موږ چې دا دغه کړو دغه یې ووالو نو اوس دلته کې دا راغی نو دلته کې هم په دې خانه کې چې دا نه کړه که تاسو پړاوای نو پړاواله هم شئ خو دلته کې بیا دا یو خانه ده دا به داسې بره بوځئ که پړاوای یې چې پړاو یې کوئ او که نه پړاوای نو دلته کې دا خانه ده په دغه کې به خالي چې دی تاسو به نښه وکئ دا کومه ګول دایره چې ده په دې کې به نښه وکئ او سیټ اپ اکاونټ چې لیکلی دی دا سیټ اپ اکاونټ چې دی دا به ځان سره ووایي دا اودي پټه او سپین لیکل چې دي دا بیا ځان سره ووایي دغه به ځان سره ووایي نو تاسو ته به ورپسې مخ چې دی دا به کولاو شي ورپسې مخ چې دی دا اوس موږ ته کولاویږي نو په دې کې هم تاسو ټول معلومات چې دي دا درکړي دلته کې موږ دا ټول معلومات راکړي نو دغه شانتې دا معلومات چې دی دا تاسو د دې ځای نه هم پول کولی شئ که تاسو پول کوئ نو د دې ځای نه هم خو زموږ دا چې دی صحیح دی هر سره صحیح دي نو دلته کې دا اودي پټ او سپین لیکل سبمیټ چې دی دا بیا وو چې څنګه سبمیټ موږ ووالو نو زموږ هر سره چې دی دا وشو دا ګرین ټاګ چې دی دا دې ته راغی دلته کې تاسو ولیدلو دلته کې ورته دا نښه راله نو د ایډسن سره چې دی زموږ دا یو ځای شو اوس په هغو ته لاړو هغه به دا ګوري چې هغه یې وګوري او برابر و هر سره زموږ ایډسن او هر سره برابر و نو دغه دویم سټیپ چې دی
دا به برا دغه شي دې ته به هم شنه کرښه راشي دې ته چې د وس نه ده راغلي نو کله چې موږ دا ووالو نو اوس د دې خبره کوم په دې کې چې دی 8 ورځې ولګېدلې تقریبا د 10 ورځو پورې ټایم چې دی په دې کې لګېدلی په دې یو مخکې چې دی دومره ټایم لګېدلی چې دومره ټایم په دې مخکې لګېدلی نو په دې کې چې دغه وخت ولګېدلو زموږ په ایډسن کې پکې بیا هم مسله راله وایي په ایډسن کې ستاسو مسله ده نو هغه موږ دوباره چې دی بیا ور واچوو دوباره چې دا موږ برابر کو ور واچولو چې دوباره ور واچولو نو په هغې کې بیا لږ ټایم تیر و چې واپسې چې دی دا هم شنه کار دغه شو شنه کرښه چې دا هغه دې ته هم راله لکه دغه چې دی دا هم برابر شو بیا دریم نمبر چې دی هغه ریویو ته لاړو لکه بیا چې دی هغه یوټیوب والا ګوري چې ستا چینل دننه وګوري چې ستا په چینل کې کومې ویډیوګانې پراته دي هغه مونوټایز کېږي نه مونوټایز کېږي پردي صحیح پکې راغستې دي که نه دي راغستې هغه هر سره چې دی هغه به ګوري لکه د هغو پالسي چې هغه به ته فالو کوې د هغو کوم شرطونه چې دي هغه به ته فالو کوې دغه نه دي چې 1000 سبسکرایبر ته پوره کړل او 4000 غنټې ته پوره کړې نو ډایرکټ چې دا مونوټایز کېږي د هغو نور شرطونه چې دي دا به هم ته فالو کوې که پردی ویډیوګان دې راغستې پردي هغه دې راغستې نو بیا به هم نه مونوټایز کېږي نو بیا دا اپشن راغی اوس د ټول نه لازم شي چې دی هغه اخرنی اپشن دی اخرنی اپشن دی چې کله اخرنی تاسو ته دا کرښه شنه شي چې څنګه دا کرښه شنه شوه نو په هغې کې چې دی بیا به تاسو خپلې ویډیوګانې چې دي دا به مونوټایز کوئ چې هغه د ټول نه ګران دغه دی چې دغه تاسو نه یې کړي نو بیا ستاسو ارننګ چې دی دا نشئ کولی نو بیا به تاسو ته چې دی ورپسې به تاسو ته د دویم سټپ چې دی دا به تاسو ته راشي دلته کې څنګه را دویم دی لکه اوس موږ دا کولاو کو نو موږ ته دا مخ چې دی دا دغه شانتې راښکلی وایي تاسو خپل ارننګ چې دی دا وګورئ نو دلته کې بیا تاسو ته راشي له پاسه یو درته دی لاندنی د شارټ ویډیوګانو لپاره دی او له پاسنی چې دی دا تاسو ته د دغه ویډیوګانو راشي د اوږدو ویډیوګانو نو دلته کې چې دی دا ټول نښې ورکړي دلته کې به ټرن آن به ووهئ دا د ځان سره دا سپینه پټه او تور لیکل چې دا به د ځان سره ووایي نو د دې ځای نه به دا کېږي دا به پورته بوځئ او دلته بیا به دې کې نښه وکئ او اکسپټ به ووایي دلته کې تاسو ته د ارننګ هغه حساب ور سره چې دا درکړي تاسو ته به دومره میلاویږي دومره به ناغالې غونډې حساب به دې کې ورکړی دا به ځان سره ووایو دلته کې چې دی موږ به نیکسټ چې دی دا بیا ووو موږ په خپله هیډ نه لګو موږ وایو چې ټول پکې ولګي نو دلته کې بیا به دې خانه کې نښه وکئ او لاندې دا نیکسټ دی دا به ځان سره بیا ووایي چې څنګه دا نیکسټ والو نو دلته کې بیا تاسو ته وایي تاسو کومې ویډیوګان مونوټایز کوئ ټولې کې په خپل ترتیب باندې نو موږ ټولې مونوټایز کوو نو په حال باندې موږ نښه کړې ده او مونوټایز ال چې دی دا به ځان سره وو دا سپینه پټه او تور لیکل چې دی دا بیا ځان سره وو چې څنګه موږ دا ووالل نو د دې سره زمونږ دغه ویډیوګان چې کم دي د اوږدې ویډیوګان ټول د دې سره مونوټایز شوي اوس شارټ ویډیوګان دي کم چې شارټ خلک جوړوي وړې وړې ویډیوګان شارټ ویډیوګان چې دي هغه موږ اوس مونوټایز کوو چې هغه مونوټایز کوو نو د هغې لپاره به هم دغه طریقه چې دا به موږ کوو څنګه چې اوس موږ د دې اوږدو لپاره وکړو دلته کې به اوس موږ راشو شارټ ویډیوګان چې دی به دلته وګورو نو لاندې دلته کې ښکارېږي شورټ نو دا به ځان سره چې دا شورټ چې دی دا هم د دې ځای نه مونوټایز کېږي څنګه چې ما تاسو ته ووایي دا ریکارډینګ دی ما د دې نه ریکارډینګ کړی نو ریکارډینګ چې دی دا چالو دی نو په دې کې به هم دغلته کې دا سپینه پټه او تور لیکل چې دي دا به ځان سره دغه شانتې ووایي او په دې کې چې دی هم به دغه لیکل تاسو ته راشي د دې تاسو نه هم حساب درکړی دلته کې بیا به دې خانه کې دغه وکړئ او دا به هم د ځان سره اکسپټ کوي دلته دا چې دی دا به اکسپټ کوي دلته دا سپینه پټه او تور لیکل چې دی دا به هم د ځان سره ووایي چې دا څنګه تاسو ووایي نو ستاسو چینل چې دی دا مونوټایز شو په دې کې چې کومې ویډیوګانې دي هغه مکمل ویډیوګان چې دي هغه مونوټایز شو نو په دې طریقه باندې تاسو د خپل یوټیوب چینل چې دی هغه مکمل مونوټایز کولی شئ ښه په اسانو سره بل کس ته چې دی په دې کې ضرورت نه راځي خو ایډسن اکاونټ چې دی هغه د دې لپاره لازم دی که طریقه نه درځي نو په دې باندې هم موږ ویډیو چې دی هغه په خپل چینل اپلوډ کړو هغه هم تاسو د دې سره کتی شئ